جګرانو کتونکو یو واره په خبرونه کې بیا هر کلی لمر سره دا وخت په خبرونه کې ډیر درون ملما ځوان تکړه لیکوال چېړونکو عادل خان اڅکزای ته شف لري. عادل خان ماشاءالله ډیر په غازی عبد الله خان شوشاسته خبري راته وکړه د دمې سمخ کې، او اوس بیا به یو څه نور مجلسونه هم ورسره کو. راځو بیا خپل د ملما پر لور باندې. عادل خان، غازی عبد الله خان خو هغه دی څنګه ستا بیان کیا برته بیا غله هم د لیکوالو که څه هم ستا الفاظ غنه خو زه په پوسم چې ته غله لري چې یار دا ولي غازی عبد الله خان په یو کتابي شکل کې نه دی راجمه سوی، په کار دی چې دا راجمه سي، او دا واقعي ډیر ضروری دی. دا ډیر دغه خبره ده. دلته په دې سیمه کې یو سړی بل یادیږي، دا ډیر کم دی په کتابو کې، که څه هم پښتو اکیډمي کوټې په دبان څه کار کړی دی یا نور ټولنو کار کړی دی، لږ لږ کلندر، ملا کلندر اڅکزای. د ده په اړوند باندې زموږ ګرانو کتونکو ته که ته د لږ معلومات ورکې خو ډېره ښه به وي. د پښتو ادب د شلمې پېړۍ په لړلي کې ملا کلندر اڅکزای هم یو وتلې څېره بلل کېدلی سي او بلل کېږي. ملا کلندر اڅکزای چې د پلار نوم یې پتی محمد او د نیکه نوم یې میراسن دی، د چمن څخه د پیتاوي خواته کونچه په نامه باندې یو غر دی په دارېګۍ سیمه کې. کونچه یو غر دی، دا غره لمون چې دا هم د کونچه په سیمه باندې یادیږي، ریګستاني علاقه ده. بالکل. او یوه خبره د یادونې وړ ده، هغه دا چې په چمن کې چې کوم ولس میشت دی د دغه ولس مځکې په ری کې هم سته او په توبه اڅکزۍ کې هم سته. دغه ولس په تېر دوره کې یعنې په ماضي کې شپږ میاشتې په ری کې تېرولې، شپږ میاشتې په توبه اڅکزۍ کې تېرولې. کوچي ژوند یې کړ. هو، دغه د ژمي شپږ میاشتې به یې په ری کې تېرولې، ډېر ګرم دی. بالکل. او د دوبي د ګرمۍ شپږ میاشتې به یې په توبه اڅکزۍ کې تېرولې. توبه اڅکزۍ چې دغه لوړه علاقه هم ده، خونکه هم ده. خونکه هم ده. نو ملا کلندر اڅکزۍ د ریګ په کونچه نومې سیمه کې زېږېدلی دی په 1903 کې، او دی د پلار یو زوی دی. نو پلار یې د کلندر نوم پر کښېږدي، د دې څه دا معلومېږي چې هغه پلار یې هم عرفاني شخصیت دی، ګوا د دین سره جوړ شخصیت دی. دغه سړی بیا کندهار له ځي، پارسي، عربي او پښتو زده کړو باندې بوختېږي. ملا کلندر دیني علوم، هو دیني علوم هلته دغه وخت یو دیني علما او څه دغه درس سلسله ګوادی پیلوي. 15 کاله په کندهار کې تېروي، بیا راځي 3 کاله په پښین او کوټه کې د درس او د تدریس عمل لري. نو ملا کلندر اڅکزۍ کې دغه د دینی علوم او تند دومره زیاتیږي چې دی بیا بوپال، د هند بوپال. بالکل. هلته 3 کاله په بوپال کې دینی زده کړې ترلاسه کوي. د بوپال څخه بیا علیګړ لږي، په علیګړ کې 100 کاله غو درسونه ترلاسه کوي یا زده کړې کوي. دغه څخه وروسته بیا دی د هند دارل خلافه په هغه وخت کې ډیلی لیږي. 15 کاله په ډیلی کې د درس او د تدریس عمل غواتر سره کوي. په ډیلی کې د دینی دستاربندی کیږي. نو د دینی دستاربندی څخه وروسته بیا په خپل د یو استاد په صفت ته مقرر کیږي او شاګردان ته سبق ورکوي د ډیلی په جامع مسجد. او نو لکه اوسنۍ جامع مسجد هم د ډیلی غاغه دی، هغه مسجد کې. او د ډیلی په خوانی جامع مسجد دا کتابو کې دا لیکل سوی دی، چونکی موږ خو زینت دی لیدلی نه دیم دغه جامع مسجد په ډیلی کې. یو د دارل خلافه کې دا د هندستان تقریبا لوی مسجد بلل کیږي. زوړ جامع مسجد، زوړ هم او لوی هم بلل کیږي. دا د مغولو په دوره کې جوړ شوی دی دا مسجد. صحیح. نو ملا کلندر چې کوم وخت طالب وو، د طالبۍ ژوند یې کاوی، د په هغه وخت کې د پښتو سره هم مینه درلودله. پښتو اشعار یې لیکله، پښتو نظمونه یې لیکله، پښتو غزلې یې لیکلې. په هغه وخت چې به طالبانو د جمعرات په شپه باندې په حجره کې د دریا او د تالی سره په ترنم کې یو بانډار کاوی، بیا هغه عام اصطلاح کې تالی درب ورته وایي. هو، د ملا کلندر اڅکزۍ کلامونه به دغه طالبانو په حجرو کې په هغه وخت کې ویله. نو ملا کلندر چې پر سفر باندې ولاړی او دلته د همزولو طالبانو په کتابچو کې یا په کاپیانو کې هغه د غزلې د اشعار خوندي ولو، د جمعرات په شپه باندې به د خپل بانډار کاوه، هغه د اشعار به ویله. نو ملا کلندر خو هلته هغه خپل استاذي ترسره کوله په ډیلي کې. د ده همسنفی مولوي عبدالخالق مندوخیل
چې کوم وخت ژوندی ولو د هغه د خولې خبره ده. هغه وایي چې ما ملا قلندر د ډیلي په جامع مسجد کې هلته سره استوګن ولو سره وسېدلو او یو ماخستن موږ ته خواړه راکړل سوله. هغه خواړه چې موږ وخوړله بیا هغه خوړو موږ نه جوړ کړلو. دی وایي چې زما علاج وسو ملا مولوي عبدالخالق مندوخیل وایي او د ملا قلندر علاج په سم ډول باندې نه وسلو. د هغه خوراک د دې باعث وګرځېدل چې دی وا ځین وفات شي. ګوا یعنی ستا د مطلب د خبرې مطلب دا دی چې څه په دې خوراک ورکړول شوي وي؟ نو ول عوالم چې اوس د خوراک بد باندې ولګېدل په خوراک کې څه ورکول شوي ولو دا علا علم پر لري. او بله خبره دا ده چې ملا قلندر په 1903 کې پیدا شوی دی، په 1903 کې دی وفات کیږي، دیرش کلن او دی دیرش کلن چې وفات شي. او هلته په مسافرۍ کې چې ګوا د دیني علومو دپاره تللی بیا شخم هلته کړل سي. نو دلته بیا د ده چې کوم خواخوږي په سیمه کې یا د پښتو ادب کوم خواخوږي وي، د پښتو اکیډمي کوټې د طرفه سه په 1901 کې د ګلدسته په نامه باندې یو تحقیقي اثر د ډاکټر رفیقي صاحب په زیار باندې چاپ کړل سي. د دې څخه وروسته بیا په 2006 کې د پښتو ادبي غورځنګ له اړخه د شاغلي محمد نعیم آزاد په زیار باندې یو اثر چاپ کړل سي. په دغه دوه تحقیقي څېړنیز اثرونو کې موږ د اشعار، د ژوندلیک او د دې چې کوم خواري و زیار او زیار په تیر سوي دي، د مرګ واقعات یا د مولوي رحمت الله د بخښنه غواد مولوي عبدالخالق مندوخیل له خولې چې کوم ټکي راوتلي دي بیا هغه په کې دغه کړي دي، ثبت کړي دي. ډېر ښه خبره ده. یعنی د قلندر مولوي قلندر اڅکزي درس کلن ځوان دا وخت اوس هم په پرده کې دی، شکاره نه دی، یعنی په سم موږ ولس ته نه دی شکاره سوی. چې کوم داسې یعنی کله د خوشحال خټک سو یا حمید مومن سو دارنګ چې کوم شکاره سوی دی، د هغه ګردو غټ ټول ژوندونه ښکاره دي. مګر زموږ د سیمې چې کوم نومیالیان دي، نوموړي خلک دي، که هغه غازي عبدالله خان دی، که هغه قلندر اڅکزی دی، که هغه ایوب خان اڅکزی دی، که هغه عبدالسلام بابا اڅکزی دی، دا څه وجه ده؟ ولې داسې پاتې دي؟ څه مسله ده؟ آیا زموږ په دې سیمه کې داسې څېړونکي نشته چې دا رامخته کوي، نه که زموږ هغه خپله خواهش نشته؟ څه مسله ده؟ خبره زموږ درځو کپورې هم ده. اوس ګوره، ملا قلندر اڅکزی به په تیاري کې په دې نه وبولو چې په 1901 کې هدې پرده باندې څېړنیز اثر چاپ شوی. هغه شی خو نه دی پر چاپ شوی، کوم شی چې چاپ کېدل غواړي. ټیک دی، که زه ستا د خبرې تایید کوم چې زموږ د ذوق کمی ده، خو ما ته هغه وجه عادل خان راوښی چې وجه دا هغه خاص وجه یې راوښی، څه کیسه ده چې د نور سیمې د افغانستان او د خیبر پښتونخوا په مشرانو، نوموړو باندې، لیکوالانو، په غازیانو، په شهیدانو باندې خلک پیژدیانې کوي، زموږ په سیمه کې ولې دا شی نشته؟ زموږ په سیمه کې دا شی ولې نشته؟ دا خو هم یو مهم سوال دی پر خپل ځای باندې. او کوم څوک چې د مطالعې خاوندان دي، د کتاب ذوق لري، د کتاب شوق لري او د مطالعې سره علاقه لري، بالکل هغه ټبر چې دی هغه په دغه خلکو باندې ولد دی، هغه مطالعه کړي دي، ویلي دي، دا چې دی پی ایچ ډي نه ده پر کړې یا ایم پیل نه دی پر کړې، دا خو بیا نه پوهېږم چې د دې کوم کوم عوامل به وي. کېدای شي په آینده کې زموږ نسلونه یې ورباندې وکړي. او اوسنی دور هم په دې کې مکلف دی. دا هم دا ذمواري ده چې څومره مهم د دې کار وي، څومره ضروري وي، هغونه یې راوسپړي، هغونه یې ولس ته ورښکاره کړي، هغومره یې ولوستونکو ته ورښکاره کړي. زما هم خبرې مقصد دا دی چې کوم قاضي ملا عبدالسلام اخوند سلو در کومه ځای چې زه هلته لرم، په دا اوس کې یو دوو بېلابېلو لیکوالانو پر ده باندې کتابونه لیکلي دي، یو په خپل سټایل او په خپل انداز کې پر لیکلې دي. د نثر هغه د اشعار تشریح کړي دي، د فکر یې رابرسېره کړي دي، د فکر یې سپړلې دي. دروسه پورې کمپوز شوي دي، خو البته چاپ شوي نه دي، تر کومه ځای چې زه الپ لرم. او د کوټ پوهنتون بېلابېلو لوستونکو په بېلابېلو برخو کې کار ترې خو ده پر کړی دی. یو لوستونکي و دوه خلاده چې زه پیژندم چې هغه امپیل هم ورباندې کړی دی، او ما لام یو څه مرسته د لیکونو د کتابونو دا ورسره کړې ده. نو زموږ ولس به قرار قرار ودې خواته پام را اړي. او دا نه ده لازمي او ضروري چې په پښتو ادب کې د څوک مشهور شخصي نو به ټول واغته درېږو په هغه پسې به کار کوو.
چې د مشهور شخص څومره حق جوړیږي باید واغو ته هغومره پیمانه کار وسي. بالکل. او څوک چې نه دي مشهور سوي ګو په ولس کې عام سوي نه دي هغه باندې د هغو د اړتیا سره سم باید چې کار وسي، باید سم کار وسي. او پر هر چا باندې کار دومره مقدار باندې کول پکار دي لکه څومره چې اړتیا وي. او څومره کدوي او څومره اړتیا وي. څومره اړتیا وي، بالکل. یو شخصیت مې بیا په ذهن کې راځي، د ضلع د کلا عبدالله خان، ادیب، مبارز، سیاست مدار او ډېر زورور ژباړونکی چې موږ ورته وایو، صمد خان اڅکزی. دی خو یعنی مثال که موږ ورته وګورو، ما یو ځای کتل چې د ده په حق له دا راځي چې صمد خان اڅکزی د پښتو ادبیاتو اول ژباړونکی دی، چې دی یو د اسلامي کتابونه کله سیرت النبی د مولانا عبدالکلام آزاد د قرآن مجید د فارسی ترجمه پښتو ژباړه، او داسې د ګلستان سادی دا د پښتو کې ژباړلې دي. او هغه ډېر زموږ د مدرسو طالب علمان هغه په ابتدایي علومو کې هغه په پښتو کې لوستي. د ده په هکله څه معلومات زموږ ګرانو کتونکو ته باید چې ور ورسیږي، دا ډېر مهم دی. غازی عبدالله خان اڅکزی د نولسمې پېړۍ د افغان تاریخ یو منوره او یو مبارزه څیره تېره سوې ده. بالکل. دا سړی غازی عبدالله خان اڅکزی چې د حاجي سربلند خان اڅکزی زوی دی، د کوژک د پیتاوي خواته، په ختیځ خواته، بالکل پیتاوي ختیځ خواته، د عبدالله خان نومې سیمه چې د ده په نامه باندې نومول سوې ده، د ده په نامه باندې شهرت لري. اوس هم ضلع کله عبدالله خان ورته وایي. او د ضلع نوم هم اوس د عبدالله خان په نامه باندې منسوب دی. په دغه سیمه کې دی زیږیدلی دی، او دغه د ده پلارنۍ ټاټوبی دی. او غازی عبدالله خان اڅکزی په دویم افغان انګلیس جنگ کې له نورو وتلو مبارزونو ترڅنګ وژه په وژه مهم اساسي رول لوبولی دی. لکه څوک؟ لکه وزیر اکبر خان. بالکل. هم داسې راوایخه نور داسې ایوب خان، محمد هاشم خان، سلیمان خیل، امین الله خان لوګری، نایب ملا مامون خان غلجی، او شمس الدین بارکزی، داسې ګل محمد خان، عبدالعزیز خان، سکندر خان، او نور داسې مخکش کسان. مخکش کسان، نوموړي کسان. نو چې کله انګلیس تیری کوونکو یا په بل اصطلاح انګریز استعمارګرو پر افغانستان باندې د قبضې په مخه ترې وهده قبضه وکړله، د دوی په نیز باندې یا د دوی په ذهن باندې، زموږ دغه اتل ملي اتل په 1909 میلادي سنه کې خپل یو لشکر جوړ کړي، د دې سیمې سه ور وایستی، د دې سیمې د لند عبدالله خان سه ور وایستی. بالکل. د افغانستان پر لور باندې روان سولو، بیا دی په هغه وخت کې کابل ته رسیږي، د لشکر سره سم پر دا لارې به نور خلک هم د ده په لشکر کې ګډون کوي، ورسره ملګري به وي. د تاریخ پاڼې دي هغه بیا داسې دي. غازی عبدالله خان اڅکزی باندې اوس موږ یو بشپړ کتاب نه لرو چې سړی بشپړ په ده پوه شي. او دا خو به بس د هغه خوا سره واخه، څه د دې خوا سره واخه، د ده په باب باندې، یا د وخت سپین ژوري څه پشتې، یا په بېلابېلو کتابو کې پر ده باندې پاشل سوي لیکنې سوي. یو ځای یعنی یو مجموعي دغه نسته. او یو ځای موږ څه نه باندې لرو، څه نه باندې. بالکل. دا زموږ کار د بدبختي هم بولو، که زموږ مورخین داسې یو ځایي کار پر ده باندې وکړي، یو ځایي چاپ سي، دا به د روان اصل دپاره هم ډېر ګټور وي. خود نو دا سړی په 1909 کې ځي د سرو لشکرو سره په مبارزه بوختیږي، او بیا چې کوم وخت بی بی مهرو په نامه باندې یو سیمه ده و کابل ته نږدې ده، ورسره ده، او دی او د ده سره په څنګ کې امین الله خان لوګری ګوا د دوی په سربرایۍ کې 10,000 لشکر دلته جنګیږي د انګریز سره. انګریز سره جنګیږي. بالکل. او د دې څخه وړاندې، د دې څخه مخکې چې د افغانستان کوم حکمران وي، هغه شجاع، امیر شجاع چې هغه باچا وي، بیا په دې وخت کې دا فیصله وسوه چې د خراسان سرداران او معتبرین دې په یوه جرګه کې سره راغونډ شي. چې کله دې په جرګه کې سره راغونډ شلو، هغه شخصیات د یادونې وړ دغه دي: غازی عبدالله خان اڅکزی، محمد هاشم خان سلیمان خیل، امین الله خان لوګری، نایب ملا مامون غلجی، شمس الدین بارکزی، او په څنګ کې ګل محمد خان، عبدالعزیز خان، سکندر خان،
او نور داسي مخور کسان دا کسانو پر قران شریف باندې لاس کښې ښودی چې موږ به په ګډه انګریز استعمار یا انګریز پوجان د افغان خاورې څخه باسو. په قرآن باندې لاس کښېښوئ، قسم یې سره واخیستئ. نو بیا دغه و چې دوی جنګېدله پر مختلفو محضو باندې، پر مختلفو وختو باندې، څوک چیرې بالکل. نو په دغه وخت کې غازیان د کابل هغه کوم انګریز کمانډر چې ولو د هغه کور ته ورلو، پر کرنل برنس بالکل دغه پر کور باندې حمله آور شو غازیان. دغه کرنل بیا دغه غازیانو ته یو څه پیسې، یو څه مراعات، یو څه شتمني ومنله چې زما پر کور مه راځئ، پر ما باندې حمله مه کوئ، دا پیسې درسره واخی، زموږ سره مخ واړوئ. هغه غازیانو شتمنیو، انعاماتو، مراعات ته نه وکتل، هغه یې ټکرا وکړلو. ګوا د هغو پر کور ورلو، د هغو کور یې به قاعده وسوځئ. نو دلته امین الله لوګری او غازی عبدالله خان د 10,000 پوج په شمول بیا کابل راځي، بیا د انګریز سره په سخت مقاومتي جنگ باندې بوختیږي. او بدبختانه چې د غازی عبدالله خان اڅکزي په سپو کې داسې کسان وي د ده د دوستانو په شکل کې چې هغه انګریز مرات ورته منلي وي یا انعامات ورته منلي چې دی تی شهید کوي، موږ به وتی ته دومره انعام درکو، دومره ستی لاسته راوړنه به وي. دا بالکل عادل خان، ستا خبره په یو پسله صحیح ده چې پښتون قام هېڅکله هم څوک نسي مغلوبولی، مګر که د ده په سب کې یو داسې خاین قام دښمنه، دین دښمنه، وطن دښمنه وي، نو بیا پښتون خپل مقصد او مرام ته نسي رسېدلی. ستا خبره بالکل سل په ځای صحیح ده. سل پسله غازی عبدالله خان سره واقعي هم دا وسو. دغه یوه خبره د یادونې وړ ده چې کوم کسانو پر ده باندې حمله وکړه، هغه یې مخامخ نه ده پر کړې، د شا د خوا یې پر کړې ده. د سخت ټپی کړی دی، څلور کسان دي، هغه تاریخ هغه نمونه هم ذکر کړی دی چې دغه دغه کسان دي. او چې کله دی زخمی سي، بیا په کابل کې دا اوازه یا دا خبر خپور سي چې غازی امان الله خان، غازی عبدالله خان اڅکزي د شهادت جام پر سر پورته کړی، هغه د کابل کوم استوګن چې و یا د غازیانو خواخوږي چې و، هغه ډېر خفه او پریشانه سولو چې دغه یو جنګي سپاسالار د شهادت جام نوش کړی دی. یو قسم هغه د ده د ملګرو هم یو غم د ورختایي خبر ولو. بیا د ده ملګرو دی پر آس باندې وګرځاوئ، د ده هم دا غوښتنه وه چې دی ما وګرځوئ د کابل په کوڅو په ښار کې چې خلک دا وویني چې زه ژوندی یم. خو د ده زخمونه دومره ژور وو، دومره زیات ولو چې ګوا دی ژوند یې نه وو پر دنیا باندې. بیا دا و چې شهید کړل سلو، نو هغه بالاحصار پر غونډۍ باندې بیا دی شخ کړل سلو. هغه څلورو کسانو چې دی په شهادت ګواور رساوي، انګریز خو منو ظاهره خبره ده واغو ته انعام ورکوي، مراعت به ورکوي. لومړی هم دا ورسره منلي ولو چې کوم وخت هغه کسان ورغلي ول انګریز چې موږ ته هغه زموږ انعام راکړه، زموږ بدل راکړه. انګریز په جواب کې دا ورته ویلي ولو چې موږ خوتی ته ویلي وو چې دی مړ کړي او سر یې در موږ پرې راوړي. تی سر نه دی راوړی، دی مې وژلی دی، لهذا تی د انعام حقدار نه یاست. واغو ته هغه انعام نه ورسېدی. بیا چې کوم وخت وزیر محمد اکبر خان په دا پیښه باندې خبرېږي، په دا جزئیاتو باندې خبرېږي، هغه پښتني جذبه، اسلامي جذبه ګوافدی کې پاریږي. د دغه غازی عبدالله خان اڅکزي انتقام یا غچ بالکل وزیر محمد اکبر خان اخلي، هغه کسان د منځه وړي او کوم هغه انګریز لوړپوړي چارواکي چې دي د هغو سره بیا د خپل لشکر په شمول جنګېږي. نو دا یو څه تاریخي شواهد ولو چې سره ذکر مې کړله. خدای دې وکړي چې د درنو لیدونکو تر یو حده تنده ورباندې خړوبه سوې وي. نه داسې دغه نه ده، دا خو داسې یو ډېر مهم مجلس دی عادل خانه، چې دا موږ خپل اتلان ولې یادوو، څه وجه ده؟ نن د دغه اتلانو په وجه خو موږ دلته ناست یو، دی په آرامه ګوله خورو. که دغه اتلان نه وای او دغسې کوم چې تا مخکې بیان کړه، دغه څلور کسان کوم چې غازی عبدالله خان د شا لخوا وار پکړی وو او بیا یې هغه تر شهادته رسولی وو، نو که دغسې خلک زموږ په دا اوسني دور کې دا موږ ته راپاتې شوي وای، نو بیا خو بیرته هغه کوم چې هغه مقصد دی د پښتانه کام یا د دین اسلام مقصد دی، هغه مرام یې دی، هغه بیا پاته وو. نو بیا خو دا منافقین خو اوس هم دی نه چې ستا اوس هم ستا د هر زموږ د مسلمانانو یا د پښتنو په صف کې چې دغه خلک وي، نو به موږ مقصد ته ډېر ګوا په ځنډ ورسېږو که دا خلک وي. نو په کار خو دا دی چې اول د دې خلکو نشاندهي وسي. مجلس به مخته روان زموږ سره بالکل چې څومره معلومات ورباندې لرو په هغه کچه به ورباندې وږغېږو. خان شهید عبدالصمد خان اڅکزی
چې د شلمې میلادي پیړۍ هغه ستر انسان وو چا چې په شپږ شپېته کلن ژوند کې پښتو رسم الخط ګوا په وجود کې راوړی، د پښتو خپل ځان ته رسم الخط سټایل په شپږ شپېته کلن عمر کې ګوا د پښتو د رسم الخط موجود دی. موجود دی بالکل، پر ادبی اړخ به شغیږو اول بالکل پر ادبی اړخ خامخ بیا به د دوه مبارزې ته ځو د انګریزانو خلاف چې کوم په کوم عمر کې و د پښتو صحافت بنیاد دغه سړی په داسې مکه کې شو دی. بالکل، او پښتو ژورنالیزم چې کوم ورته وایي په دې سیمه کې د دې بنیاد کې شو دی. او بل د تعجب وړ خبره دا ده چې دی په ګلستان عنایت الله کاریز کې ګوا په دې نړۍ ته سترګې پرانیزي. د پلار نوم یې نور محمد دی او د ده رسمي زده کړې دراتم ټولګي پورې دي. یو هلک چې سکول ته تګ راته مکتب ته دراتم ټولګي پورې د ګوا زده کړې کړې دي. او بیا دی په دغه زما ژوند او ژوندون نومې کتاب کې کاږي ځای وایي زه د ولس خدمت ته هغه وخت زما فکر راواوښتی چې کله په 1990 کې بالکل غازي امان الله خان د بچه سکه د انګلیس د دسیسې له امله خپل وطن پرېښودی هجرت یې کاوه. بالکل، دا ستاسو په سیمه پر چمن باندې راتلی د چمن اورګاډي تمځای لرالی کوادریل ګاډي سټېشن له غازي امان الله خان د انګریز پوج په نگرانی کې دلته بیا دی ریل ګاډي ته خېژول کیږي بیا استول کیږي غرب د غرب خوا باندې سفر کوي. بالکل، مغربي مملکو ته سفر کوي. دوی زپاره وخت کې شنه ومه د چمن د اورګاډي تمځای ل چراله ما د غازی امان الله خان و استقبال ته یا ورکلی ته خلک ولاړ دي. ها اغه خلک دایسي په تنظیم او په منظم ډول نه دی ولاړ. د چمن د سیمه قبایل دي نو د اسنا زوځپ ته څوک پاته منډوي څوک بل پاته. ها بالکل، دوی زما په ځینګ په دا وخت په کښنوالي دا خبر راوګرځیدل چې دغه ولس د قبایل د پاره یو دایسي څه پکاري چې دا تنظیم کی د دې تنظیم سازي وسی او دی ګوا منظم شکل باندې منظم شکل اختیار کی په ژوند کې اختیار کی. نو دا هغه وخت لا دی دغه مفکوره په کښنوالي ماته په ځین کې راوګرځیدل. نو خان شهید عبدالسمد خان سګزی په پښتو ادب کې به ساري خدمتونه کړی دي. خان شهید عبدالسمد خان سګزی چې کوم وخت په جیل کې ولو قابو درې لسیزی غواده په جیل کې وخت ډیر کړی دی. دوه درس کال، یو درس کال، درس کال دا سیدا درې لسیزو شاوخه. بالکل، او بیا په جیل کې د لسانيات پاس کړی دی، امتحان ور کړی دی په جیل کې. لته او ادیب پښتو، علم پښتو امتحانات پاس کړی دی. او خان شید د شیخ سادی ګلستان د فارسی او پښتو ته ترجمه کړی دی. او بیا کیمیا سعادت د امام غزالی یو کتاب دی، دایم پښتو ته ترجمه کړی دی. او د دې پڅنګ کې د پښتو یو قاموس لیکل دي د سمد اللغات په نامه باندې. سمد اللغات په نامه، بالکل. دا هم په هغه وخت کې غوازیار غالل دي خو د لبد مرغه چاپ نه دی دروسه و دغه ته نه دی رسیدلی چې خپل استفاده ځنه وکړي. پښتنه او غشتنه به دغه چا سوي سي د چای په لاس کې د کلمې نسخي وي. نسخي او به چې چاپ ته سپارلې وایي. د سیرت النبی نسخه هم ورسره دغه سپرته ده. بل یو کتاب دی د کینیډا د چارلټ او ډارسن، بالکل، دا انګریزي کتاب دی فیوچر اپ فریډم په نامه باندې چې د ازادي پای په نامه باندې هغه پښتو باندې ترجمه شوی دی. دا هم د دجباړه د مولانا عبدالکلام لکه څنګه چې تاسو ذکر وکړي ترجمه القرآن پښتو ته ترجمه کړی دی. نو خان شهید په صحافت کې چې ماول په دې سیمه کې د صحافت بنیاد شې دی. بالکل، بنسټیز سړی مرته ویل کیږي په 1950 کې د کس میاشتنی ګلستان پښتو مجله اجرا کړه چې د دې نظارت پزلامت غازی کزلباش ته وسپاری. بالکل، او د شرقي ادب تر ټولو مشهور کتاب ګلستان چې کوم وخت جباړي دا د شیخ سادی کتاب. شیخ سادی کتاب چې هغه وخت کې په مدرسو کې ویل کېدی وسم په مدرسو کې وسم ویل کېږي. بالکل، په دې کې لوی کمال ده دا کړی دی چې دغه کتاب نظم په پښتو نظم جباړلی دی، منظوم جباړلی دی. دغه کتاب نثر یې په پښتو نثر جباړلی دی. نثر جباړلی نو خواري او زیار په خپل ژوند کې غالل دي. دغه ادبی کم خدمتونه چې دی د په ادبی تاریخ کې د یادونی او د ستاینې وړ ستاینې وړ دی. د انګریز خلاف د پډیر کم عمر کې مبارزه پیل کړي د سکول په دور کې، د مکتب په دور کې فقط رڼا واچي. عادل صاحب دا خو د قام لپاره د مبارزه کوله په هغه وخت کې باچا خان چې وسنۍ خیبر پښتونخوا ورته ویل کیږي. بالکل، او دا سیمه چې د سوهیلی پښتونخوا په نامه باندې یادیږي
د دې دوه ترمنځ هغه اړیکې هم ولې بالکل یو د بل سره به مشورې هم کولې او د قام په هغه وخت په تیاره کې لدی دلته تعلیم نه ولو بالکل سړکونه ولا سنت نو سړکان کچاو جلینه ولا هغه وسایل پښتنو ته نو ورکول سوي کوم وسایل چې بنیادی د پښتنو حق جوړی دی حق جوړی دی او دلته چې دغه ملک پر کوم نامه باندې جوړ سلو د دا ویل چې دا ملک پر کوم نامه جوړ سوی دی دغه نامه پرونا کې د دولت د دغه ملک و اولسونو ته حقوق ورکړل شي حقوق ورکړل شي د مطالبه یا د غشتنې چې وی هغه د اسلام د نگاهه هم د پښتونوالي د نگاهه هم جایز وی او روا ولی د شه د وخت حکمرانانو د سره د مطالبه یا د غشتنې نه منلې دا به د خپل خیالات او خپل تفکرات د کلا د خپل یو سیاسي مبارزه و چې هغه پس په دغه لړکی دی بیا تر شهادت هم ورسېدی او پښتانه کام یو ډیر لوی نقصان تر لاسه کوي په دې چې د خان سمت خان اڅکزي غونتی په عالم انسان تقریبا په هغه دوره کې یا په اوسنی دوره کې نه پیدا کیږي کډیر څوک هی ماغه خدای خبر چی په کوم ځکه یو تر اوسه پر چاته په نظر نه دی ورغلی عادل خان پر سمت خان مراته وژغیدلې پر کلندر اڅکزي باندې مراته وژغیدلې د چمن په وجه تسمه باندې مراته وژغیدلې د ځان په اړه یو سره ته وژغیږه یو شعر راته وایا که یو شعر نه یو شش استا همدیه کلام راته وایا چې د ازموږ ګران کتونکي ستا په شعر باندې هم څه خوند واخلي خبرې خو دومره ډېرې وکړلې چې اوس لږ خاصه زه خویم دغه دمه په دغه کلام کې لږ دغه واو زما خو در خپل شعر دغه د نوموړو کسانو ذکر خوښ ولو دا چې تا غوښتنه وکړله بېرته راځو هغې ته بېرته راځو داسې نه دی چې ته راسه ځان خلاصې یا زه په شعر باندې دا خپرونه ختمومه نه بېرته راځو خو دا یو کلام ضروري درسره اورو ستا د غوښتنې پر اساس به یو همدیه کلام درسره شریک کړم د درنو لیدونکو دېش سره سم دا په 2015 کې لیکل شوی دی تمی خالق مجد تخلیق یو مساویر ذاته تمی خالق مجد تخلیق مجد تخلیق یو مساویر ذاته دېش او ته خبر چې سمندر کې د څو څاڅکي اوبه ته خبر چې سمندر کې د څو څاڅکي اوبه ستا په هوونه تر حد زیاته ده شمیرګره ذاته ډیرشه او ستا په توفیق باندې خوځیږو ستا په حکم پایو ستا په توفیق باندې خوځیږو ستا په حکم پایو ستا تر قدرت لاندې سا اخلو زورهوره ذاته ډیرشه او ته یې اول ته یې اخر ته یې باقي لاسانی د هرې چارې تر شا ته یې دلاوره ذاته ډیرشه یو ځلې بیا دا شعر ووایه ډیرشه ته یې اول ته یې اخر ته یې باقي لاسانی د هرې چارې تر شا ته یې دلاوره ذاته ستا د سنا معجزه زړه ته د نور وړانګې بخشي ستا د سنا معجزه زړه ته د نور وړانګې بخشي عادل ایمان باندې لرمه منور ذات ډیر اعلی عادل خان جګرانو کتونکو دا او د عادل خان ډیر ششته په زړه پورې خوندور مجلس د چمن په اړوند مشته شمال مات راکې د غازی عبدالله خان او ملا کلندر اڅکزي خان شهید عبد الصمد خان په اکلای مشته ډیر ګټوري خبري واورولې او په اخر کې ډیر په زړه پورې خوندور همدیا کلام هم تاسو ته واوروي زه د عادل خان یو جهان مننه کوم چې مشترالي او خپل یو قیمتي وخت یې راکې ګرانو کتونکو ان شاء الله که خدای کول تر بلې خبرونه پوري ما زړګي علي خیل ته راکې اجازه ته خدای په امان